دل بیا پروگرام کې تاسو تر کله وایو فهم سیب د فیصل سلیم سیب چې هغه د پی ٹی آی امیدوارو د غشاین د این پی حاجی حیدت الله سیب هم کامیاب شوی دی دغه نتایج چې کوم نه دا نو دوه پاتریو کسان په سلور دی لکه زیشان خان زاده سیب دا غوی سوارلس اوټنو تاج محمد افریدی صاحب دا غوی سوارلس دی اتا رحمان صاحب پنځلس اوټنه دی او عباس افریدی صاحب گیارہ اوټنه دی نو دی کې به اوس دوه کسان مخې ته راځي اوسه پورې چې کوم د سینټ صورتحال دی مونږ چې کوم دا پر هاوس خبره کوو پاکستان مسلم لیگ نون دیش سینټرانو او هغه کې ولس ریټایر شو پنځه نو رالل نو اتل لستا دا غوی شمیره دی وخت کې رسیدلې دا پاکستان پیپلز پارټي چې دا دا غوی شمیره 19 تا اور رسیدا نور لستا پاکستان تحریک انصاف دی وخت کې په 24 ولاړ دی ایم کیو ایم چې دی دا غوی دریش او جمعیت العلماء اسلام چار تا خبره راغلا کومګه د اپوزیشن خبره کو نو تقریبا دی وخت کې اپوزیشن چې کوم دی هغه 45 نه زیات ممبران موجود دي بلکې نه هم زیات دي دا غوی وجه د ان پی هم دوه غړي رال یو د بلوچستان راغې او یو د خیبر پختونخوا نه رالې نو هغه هم موږ پی ډی ایم کې شامل وو نو یوسف رضا ګیلانی صاحب تاسو ته د چیئرمین سینټ په تور باندې ښکاری لګیا دی چې هغه راشي حکومتي اتحاد لږ کمزور دی او سره دومره سټرینت نشته دی چې هغه په اپر هاوس کې په اسانه باندې خپل چیئرمین سینټ راولي او ښکاری هم ولې چې چیئرمین سینټ دپاره خفیہ بیلټنګ دی نو څنګه خفیہ بیلټنګ وسو شو او ګیلانی صاحب په اسانه وکټله پنځو اوټونو لیډ باندې وکټله نمونګورو چې برا به هم متخاري چې فهم چې یو د پی ٹی آی خبره کوم کو نو په پی ٹی آی کې صرف دغه د اسلام آباد دی او نشیست چې کوم دینو پاغي مې صرف پاغي ناکام شوی یو بل خبره هم وا نه فلال چې بلوچستان نو مدرسه ندی ملو شوی ایو چې کوم آزاد دی کې دي شغه شامل شي ما بل خبره کوله وختي چې کوم نوید کمر صاحب دی کوم چې پولینګ ایجنټ دی هغه ډېر غټ خبر ورک او چې کوم دا و مسترد شوی وټونه دی هغه کې یو ووټ هم ته پته راځي شهر افریدی صاحب دی هغوی دا کلیم کو چې یو ووټ د عمران خان صاحب هم دی او یو ووټ د زرتاج ګل وزیر بی بی دی او دا درې کسانو ووټونه ماته پته راځي دا مسترد شوی دی لکه د عمران خان صاحب ووټ هم مسترد شوی دی هغوی هم خپل امیدوار له ووټ دا غوی کلیم دی کیدی شي غلط وی کیدی شي غلط ما چټی خبره کوي پولیټیکل مایلج هم غستل دی خو زرتاج ګل وزیر بی بی دا درې وړ سه کسان دی بکه عمران خان صاحب په خپل دی بیا سره دوه کسان چې کوم ډېر زیات نږدې دی دا غوی غوی وسینګه ووټ خراب کا غوی ووټ خراب شوه دی او پکس خراب شوه دی نو بیا سینګه چې وختي خبره هم وکړه فخر صاحب چې غوی ډېر پاسانه ما دا کس ودرول شو پنجاب نه خو اسلام آباد ته ځکه راوسته چې بس تاسو پوه شئ تاسو کار پوه شئ تاسو باندې راوستی دی چې چا را باندې راوستی دی هغه به الیکشن هم ګټي خان صاحب ته لاس راښکلی وو لیکن ډېر آسان کار وو مونږ کتلي دي شای سید صاحب د کراچۍ نه راغلی د خیبر پختونخوا کې ځان له ووټ رجسٹر کړ دی خو سینیټر شو شپږ کاله هغه سینیټر وکړه او زمونږ نمائندګي یې ونه کړه هغه هم د سند نمائندګي هغوی کړې وه بیا پلوشه خان بی بی اوس سینیټر منتخب شوه چکوال کې ووټ کراچۍ کې ووټ رجسٹر کړ هلته لاړه هلته منتخب شوه ګیلانی صاحب د ملتان نه اوچت شو هلته ووټ رجسٹر اسلام آباد ته روړ نو سګران کار نو چې حفیظ شیخ صاحب ووټ هم هغه راغړی چې تا حیات آباد کې یونیورسٹی ټاؤن کې رجسٹر کړی وي چې د پیښور رهایشي دی او د بدغه خیبر پختونخوا اسمبلی نه الیکشن کوي هغه سینیټر شو زموږ پختونو نمائندګي به کړی وه خو چې کم کسانو باندې یو فوکس وو د عمران خان صاحب مونږ وکتل چې هغوی درې واڼه د خیبر پختونخوا اسمبلی کې چې کوم د هغوی پریورټي وه هغه درې واڼه شبلی فراز صاحب ډېر پاسانه وکټله لیاقت رقی صاحب او محسن عزیز صاحب هم پلنی چې کوم کاؤنٹنگ وو هغه کې هغه درې واڼه وتل او دا پریورټي هم وچ دا درې واڼه د بینلی اوس هدایت صاحب تللی دی نو کې یو سیټ مونږ ته کوم ښکاری تاج محمد صاحب او زیشان خانزاده صاحب دې کې در نه دی وخت کې ټای دی ک عطا رحمان صاحب ګټي نو دې دوه کې کم کسبې لي او کا یو کسبې لي ډېر خطرناک افهم چې بل طرف ته کوم وګورو د ټیکنوکریټ چې خیبر پختونخوا نه کم نشستونه پاغي باني دا سه ویل کېدل چې د پیپلز پارټي پر سینټ انتخاباتو کې او د پارلماني کم سیاست دی پدې کې دقیق ډېر تجربه دا واغې به د سنه سره طریقه باندې د خپل امیدوار چې کم نه توجه نه و احساس توجه هغه سنه و تاسو کتل چې اخوا د خو دونه ګران کار نو 43 الریډي سېنېټر زو ایم پی ای زو د سره او د شپږ یو کسان په کارو چې 50 ته ووټ رسولې سره دونه ګران کار نو کتلې په شپږ ایم پی ګانو باندې غوي په وې ایم پی ګانو باندې دوه سېنېټران وستې دي فیمل سېنېټر هم کې شامل و چې هغه تا وخت کې 34 سوټونه په کارو چې هاوس هغه وخت کې ورکوټه 124 هاوس نو هغه وخت کې غوي په 34
سیکنڈ اور تھرڈ پرائرٹی کے نور ہم زیاد فگر لاڑو ہوا تو بیالیس بانے باغ ٹائم یو فیمیل منتخب کے دائیو ٹیکنیکریٹ بارا تو اگوی اگر پاسان نویس تو سگران کار ہوتا نو دیکھو آتا ہم دوی ویستیش ہوگا ہی توجہ اگر سور نکلا دا غزیتا زکا اگوی خپل وٹونا موانا غستل زدان ایم اچھے اگوی وٹونا مخالف ناونا غستل فرات اللہ بابر سے خپل وٹونا ہم پورا نشو 43 وٹونا اگر تنے دی پرے ہوتی اگر تا وٹونا در کم پرے ہوتی دی 34 وٹونا دی آگا نو لکا اگر خپل وٹونا ہم اگر تا نہ کم پرے ہوتی دی چکم کسان اگر سر والاڑو اگوی ہم تلی دی او اپوزیشن تا حکومت تا اگوی ووٹ کردے مخالف امیدوار تا ووٹ کردے نو توجہ چکم با اگر گیلانی صاحب نشستا ولی چے اگر غٹ خبرو فرات اللہ بابر تلی نو دونا غٹ خبر بنو او سنگ چے فخر سے بختی ہوئے چھے دے وقت کے اپوزیشن دائیو میک اور بریک سیچویشن جوڑ کڑو چھے بس دی نو امدغ انتخابات تی نور ندی او مونگ بگٹو نو اسلام آباد بگٹو بل زی اگوی نو ٹارگٹ کھو اسلام آباد اگوی ٹول فوکس ہو اسلام آباد اگوی فوکس چکم دیا او گٹو گینے اگے سرا یو امیدوار زینو و سرا بے غستو چیار تا سرا بل زنانا والاڑا دا اگے دا پارا ہم مالا ووٹ راکا فوز یا ارشد دی بی گٹی او فرزانہ کوسر بی بیلی ولی بیلی 169 ووٹو نا یوسف زگلینے تا پریوتی دی کدا 169 فرزانہ بی بی تا ہم پریوتی ہو نو فوز یا بی بی ووٹ با بخانا واڑم دا فوزی بی بی ووٹ آٹومیٹیکلی بیا کم شوی نہ ووٹ ابو 163 تبا غم راغلی وا یا 65 تبا راغلی وا خو اگے تای ووٹ ورن ک نو لکدا وچ اگوی ٹول فوکس صرف دیو سیٹ تو دا نون لیگ ہم فوکس اگوی تنا ہو دا نون لیگ صرف پینز کسان راغلی دی دا اگوی چ کم سنٹرز ریٹائر شو دا اسلام آباد نہ دوانا لاڑل یو لس دا پنجاب نہ لاڑل دا خیبر پختونخوا نہ دو لاڑل دا بلوچستان نہ ریٹائر شو خو اگوی صرف او صرف پنجاب نہ پینز کسان ڈیر لک کسان دا اگوی راغلی دی زک دا اگوی اپر ہاؤس کے سٹرینتھ ہم ڈیر زیاد کمزور شو لک دیشو نہ اگوی رل ولس و تلس و تعالی پہ ہوتی دے وقت کے اگوی دوم رقم فگر تنا غلی دی نو دے وقت کے صورتحال ڈیر زیاد تائی دا پارا لگ کڑکے چندے خو پیپلز پارٹی دے وقت کے گیننگ پوزیشن اے یو سینٹر ہم کم نشو اگوی نہ اوتلیو او تروس پورے اگوی شپک گٹلی دی دا سندھ نہ لک اوور ٹائر شو سندھ نہ اے کہ عشپا کو گٹل یو اج اسلام آباد نہ وہ گٹل کا سندھ نہ بل سٹم اباسی داوی دا پارا ایڈوانٹیج سی فہم سی بیا جماعت اسلامی خبر کم گو کو نواغی داغی تو ہم وہ ووٹ چکم نو اگیتا دا اپوزیشن چکم سٹرینتھ ہو پائے کہ اگیتا کم پری ہوتے دیکھو بیا داغی پالیسی تک منگو گرو نو پا سٹارٹ کی اگی داوی چی منگ با عبدالاکبر چترالی سے پخپل دا خبر کولا چی زبا پا مرکز کی چکم دے نو پیپلز پارٹی امیدوار تا ووٹ اور کم چکم دا پی ڈی ایم دے داغا شانی پسین کی ہم خبر کی دل چی دلتا دا اتحاد دوی سر ہوشو نوالتا با منگا پسین کی با ہم داغا چکم دا پیپلز پارٹی حکومتی غړي دینه امیدوارانو نه غیټ ووټر کو خو بیا دا غین پس چې د جماعت اسلامي هغه چې کومه پالیسی و مونږ به توای چې بالکل اکثر هغه دا غی خپل خبرې نه غی ووختل بیا چې کوم د اسلام آباد نشستونو پای کې هم هغه د خبرو کړ چې مونږ به نیوټرل پاتې کی یو د غشانې پتا ریزلټس چې کوم تاسو ته ما مونږ خبرې کول نو ریزلټس نور هم رااله د وخت کې چې کوم صورتحال دی چې عباس افریدی صاحب بهر شو اغوی اوس د سینٹ انتخابات کی چکم دے دا اغوی منڈ نہ باہر دی اغوی نشی گٹھلے اغوی ووٹس انتہائی کم دی چکم باقی کسان پاتی شو آئے کہ عطا الرحمان صاحب دے وقت کے پلیڈ باندھ رہے 1705 دا اغوی پوائنٹ تھی لکا سیکنڈ پرائرٹی ختم شوا اس با تھرڈ پرائرٹی تا خبر رہ دی نو دے وقت کے چکم پینزم راؤنڈ دے دا راؤنڈس باندھ خبر روانی شمیر رکھی گی بار بار نو آگے کہ عطا الرحمان صاحب چدے دا اغوی اول سوا او پینزم پوائنٹس تھی بیا پسے چکم پا دویم نمبر باندھے دے آگے کے تاج محمد افریدی صاحب نہ آئے کہ ذیشان خان زادہ صاحب چھے داغ ووٹ پوائنٹ زیاد شو 1690 پوائنٹس دا اغوی جوڑی کی لگا دی اور بیا واپس 1675 پوائنٹس دا تاج محمد افریدی صاحب جوڑی کی لگا دی تو تاج محمد صاحب دے وقت کے بالکل آخری نمبر باندھے رہے اول باندھے عطا الرحمان صاحب دے چکم بقایا ووٹس تھی پدویم باندھے ذیشان صاحب دے اور پدریم باندھے بیا تاج محمد صاحب راضی نو باقی چکم راغلی فہیم صاحب چداغی باپ چکم امیدوار نو کامیاب شوی دے خو چونکہ تاسو وای چداغی دغ دوڑ کی شریک دی اور عباس افریدی صاحب چکم ریزلٹ راغے جی مولانا عطا الرحمان صاحب اگٹلا مولانا عطا الرحمان صاحب کلیئر کینڈیڈیٹ شو دا جے یو آئی چکم کینڈیڈیٹ ہو اغوی اگٹلا دو سینیٹران دا اپوزیشن نرال مولانا فضل الرحمان صاحب رور مولانا عطا الرحمان صاحب دا اپوزیشن نا جے یو آئی نا اغوی اگٹلا ہدایت اللہ صاحب دا عوامی نیشنل پارٹی نا اغوی اگٹلا شبلی فراز صاحب چکم پہلا راؤنڈ کے اغو گٹلا پہلے راؤنڈ کے اگر گٹلے ہوا شبلی فراز صاحب چکم ہو اغا ہم گٹلے ہوا لیاقت ترقی صاحب ہوم گٹلے وا فیصل سلیم صاحب ہوم و گٹلا ذیشان خان زیا صاحب ہوم و گٹلا چکم دو کسان بار شو آغے کے چکم دی یو تاج محمد افریدی صاحب ہو آغا بیلالا او عباس افریدی صاحب ہوم بیلالا ہمون با کوشش کو جزان سرا عرفان صاحب پلا بھی پر باندے واخلو گوڑا چھے بہترین ریزلٹ تھی عرفان صاحب ترکتو وزو خو گران کتن کو پروگرام کی وڑا ہونتی دماغ لو وپس رزمان سر
د مینه پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو تر کله وای ګران کتون کو د خیبر پښتونخوا اسمبلی نه د نتایجو سلسله چې کوم نو هغه سر تر رسیدلې او په دوه نشستونو باندې اپوزیشن غړو کامیابی تر لاسه کړې ده دغه شانی په لس نور چې کوم نشستونو په هغه باندې حکومتي غړو کامیابی تر لاسه کړې ده وخت زمنګ سینیئر همکار انکر پرسن عرفان خان صاحب موجود دي عرفان صاحب تازه صورتحال هم خبر کوي نتایج چې کوم دین هغه سر ته ورسېدل جی بالکل آو چکم الیکشن کمیشن باقاعدہ رزلٹ پلان نے اناؤنس کرے هغه بلګه شی به بعد د رزلٹ اناؤنس کوي خو چکم دی واقع د نن نن اطلاع مخه تر غلې دا نو د هغه تر مخه په حکمران جماعت پاکستان تحریک انصاف د جنرل په پینځو سیټونو باندې کامیابی تر لاسه کړې دا او د اپوزیشن جماعتونو دوه امیدوارانو جنرل سیټونو ګټلې دي د پاکستان تحریک انصاف شبلی فراز محسن عزیز لیاقت ترقی فیصل سلیم او ذیشان خانزاده کامیابی تر لاسه کړې دا او دغه شان د اپوزیشن جماعت تونو داوامی نیشنل پارٹی ہدایت اللہ او د جمعیت علماء اسلام مولانا عطاءر رحمان سے کامیابی تر لاسه کړی دا د اپوزیشن جماعتونو د مسلم لیگ نون امیدوار عباس افریدی صاحب کو په اولنې مرحله کې دغه ریس نه بهر شو د هغه سکور ډیر زیات کم او په سیکنډ پرایورټی کې چې کله کاونټینګ کې دوه هغه خپل ټارګټ اچیو نکو او هغه دغه ریس نه بهر شو چې کم حکمران جماعت تحریک اتحادی بلوچستان عوامي پارٹی امیدوار او تاج محمد افریدی او چا متعلق چې ډیر زیات خلک مطمئن او چې او دوی به دا سیټ ګټي نو هغه پاتې شو او هغه فائدہ بیا ځي شام خان زاده صاحب ته ورسېدل نو حکمران جماعت چې کمزه کې هغه داوا کړی وا چې دوی به چکه لګي دوی به شپږ نشستونه ګټي نو هغه غلط ثابت شول حکمران جماعت ته په یو نشست باندې هم نشو ویل چې هغه د شکست ملاو شوی دی خو داوا کوم چې هغه کول نو هغه غلط ثابت شوی دا او اپوزیشن جماعتونو دوه شکونه تر لاسه کړی دی جی عرفان صاحب دا خبر جگہ مخ کې دا حکومت یو آفر هم کړی و غوی تا چې دوه جنرال تاسو واخلې او لس با مونږه واخلو غو اپوزیشن اغا آفر ریجیکټ کړو واغې نو منلې سګنې اغا آفر اکسپټ کول خنو یو طریقې سره په دا خبره ختمه شوی و دې حدا پورې خبر را ل چې اوس اپوزیشن طرف نه درې کسانو انتخاب بیلو چکم دی کې د ټیکنوکریټ یا د خواتین نشستونو نو هغه خو اسې هم دا غوي نه رسیدل هغه خو انالیسس بکی دل یا وته یې کېدل یا دا خبر هوا چې او دی دا سیټ غټلې شي خو چکم کنفرم سیټونه دا غوي وو نو هغه د لس سیټونه او چې هغه ټیکنوکریټ او هغه د جنرال سیټونه وو چې کوم د تاسو اتحاد خبر کو یا د افر خبر کو نو یقینا پاتې باندې خبرې هم شوی خو هغه خبرې اپوزیشن جماعتونو کې شامل پاکستان مسلم لیگ نون دا قابل قبول نه وی او هغه دې ته امیدوار کوڅ کړه او دا وی امیدوار با خپل قیادت ته دا یقین دهانی ور کړه وا چې زه دا سیټ ګټلې شم ما د سکل شتا یا ما د سیټ تجربه شتا دغه چې هغه مخکې هم د دې اسمبلی نه سېنېټر منتخب شوی دی دغه یوان نه هغه منتخب شوی دی خو دې وخت هغه بیا د هغه داوا غلط ثابت شوی دا او دا هغه فائدہ تاسو مو چې کوم د اپوزیشن جماعتونو نو هغه ته ورسېدل یقینا یو مشکل صورتحال وو دا اپوزیشن جماعتونو لپاره او اخیری وخت لپاره دا دوی لپاره یو مشکل صورتحال وو چې اپوزیشن ډېر زیات کلیئر نو خو چې کله په سیکنډ پرایورټی او تھرډ پرایورټی کې او بیا کله الیمینیشن سټیج ته خبره لاړه نو هغه الیمینیشن سټیج کې خو عباس افریدی صاحب به هر شو د مقابلې نه او بیا چې کوم ځای کې اوټونه پریوتي سیکنډ او تھرډ پرایورټی کې دغه مولانا تا مان ته تا نو هغه ته دوی فائدہ ورته ضرور ورسوله او دا کامیابی دوی تر لاسه کړه صحیح عرفان صاحب تاسو خبره وکړه چې کم د ټیکنوکریټ نشستونه او دا شنه زنانو چې کم نشستونه نو پاغي باندې د پوزیشن جماعتونو سره هغه کم مطلوبه تعداد نو هغه الډی پورنو خو بیا کومنګ فرض الله بابر صاحب ته وګورو دا هغه کم د پوزیشن درې سال ویخ او ممبران جوړیږي نو پای کې هغه ته صرف سلور دې شوټونه چې کم دینو پرې وتی دي او دا هغه د اپوزیشن جماعتونو چې نور کم ووټ دین هغه تلې دي چې کم حکومتي غړي وو نو څنګه نه چې دا ځکه چې کم پارټي دې چې هغه ووټ چې کم دینو هغه پی ڈی ایم تنه دې تلې مختلف جماعتونو کې دیش او موږ د خبر په مشرق اخبار کې ریپورت کړو هم او چې د پاکستان پیپلز پارټي د عوامي نېشنل پارټي د جمهوریت علما اسلام او د پاکستان مسلم لیگ نون پینځو شپږو ایم پی ایګانو په وزیر اعلی هاوس کې د وزیر اعلی سره ملاقات کړی او دغه ملاقاتونه په مختلف اوقاتو کې شوی او دغه ملاقات یو ځل نه څو څو ځله شوی دي نو چې کوم په ټیکنوکریټ سیټ باندې تاسو د کوم ذکر کوئ چې کوم نه اوټونه د پی ڈی ایم یا د اپوزیشن جماعتونو لاړل
حکمران اتحاد تا نو داغه نتا سو دغه اندازا لګول شي چې اپوزیشن جماعتونو خپل ممبرانو باندې هم هغه کې اختلاف موجود و خو صرف دا هم نه دا چې فرت الله بابر صاحب دا یعنی کني کم اٹھنا پریوتی دي چې کله دا اپوزیشن جماعتونو خپل دا سکور برابر کړو د نورلسو کسانو یا د شلو کسانو یا د یوش کسانو نو دا کوم امیدوارانو ته هم کم اٹھنا پریوتی دي کله تاسو یو جماعت خبر کوم چې مولانا تاو رحمان صاحب لپاره دوی شل کسان ټاکلي چې شل کسان بدوی ته وټ ورکړي یا غزان تخپل شل کسان ټارګټ کړي او هغه ویلو چې ما خپل سکور برابر کړی دی خو هلته چې کله ریزلټ راغی نو هغه ډېر کم و پیپلز پارټي مسلم لیگ نون 300 کسانو هم ویلو چې دوی به مولانا تاو رحمان صاحب ته وټ ورکړي خو د مولانا تاو رحمان صاحب خپل 15 کسان او 15 کسان د پاکستان پیپلز پارټي او د مسلم لیگ نون دغه شلو کسانو باوجود هغه ته په فرسټ پرایورټي کې 15 اٹھونه پریوتل دا چې یا خو اپوزیشن جماعتونو هغوی سره دھوکه کړې ده یا د جمعیت علما اسلام هغه خلک چې هغه د دوی په عشایو کې شرکت نه و کړی هغه خلک چې هغوی د وزیر اعلی محمود خان صاحب سره ملاقاتونه کړي دي نو هغوی خپل جماعت امیدوار ته مولانا تاو رحمان صاحب ته بیا ووټ نه دی ورکړی نو دا هم نه دا چې کوم پینلی جوړې شوی وي د پاکستان تحریک انصاف ته نوډلس اٹھونو یا په نوډلس پینل جوړ شوی ګروپ جوړ شوی او دا تقسیم شوی په 15 کسانو باندې خو په هغه کې موږ وکتل چې په فرسټ پرایورټي کې فیصل سلیم صاحب دا اول اٹھونه پریوتل نو ظاهري کې چې دا هغوی دوه اٹھونه بیا بل خوا تللي دي او هغه بل خوا چېرته تللي هغه پاکستان مسلم لیگ نون امیدوار دا تللي دي ارفان صاحب کې دوه بلینیئرز دي چې کومې پیسو خبره کې دا چې دغه پیسو ریل پیل دے د قبایلی سیمه دواړه خلک چې کومه قبایلی سیمه نو ول چې عباس افریدی صاحب کوهات سره یا داغوی درې سره تعلق ته بیا ور سره مونږ ګورو تمام افریدی صاحب داغوی تعلق خیبر سره دی دا بلینیئرز او خبره دا و چې اومده دوی طرف نه با پیسې بالکل شندلې کیږي او خلک با اخلي پیسې او مغه دواړو بیلا بالکل پانی کے دوست ماؤ چکم فائدہ وہ آنو ہاں فائدہ بیا چکم ذیشان خان زیادہ وہ چنو پفرس پہرے تھی کہ ایک دوی پینل جوڑ کرو دنور لسو کسان ہونو پہاکی کیا کہتے سوار لسو چنو ملاو جی بالکل دقا شپاک اٹھونا بیا چر تلالل دقا یہ سوال دے کہتے ایسا سلیم سیب تا اول لس اٹھونا ملاوی کہ دقا وہ پینل کی نور لس کسان ہو فرس پہرے تھی کہ دقا دوا اٹھونا بیا چر تلالل دقا شانتی لیاقت ترکے دا محسین عزیز او داغوی چونو اگا کسان خو خل نور لس اٹھونا با نور لس اکوی دا ملاو شوی دی اس پر ذیشان خان زیادہ او د فیصل سلیم صاحب په پینل کې کوم نوډلس کسانو د یو پینل نه دوه کسان د بل پینل نه 15 کسان دا خوېدلې دي یعنی اوه کسان تاسو وایي چې دا طریق انصاف په فرست پرایورټي کې دا ووټ یا خو دوی تاج محمد افریدی صاحب ته ورکړی دی یا دا ووټ دوی عباس افریدی صاحب ته ورکړی دی که موږ وګورو بلوچستان عوامي پارټي په صوبایي اسمبلی کې څلور تنان دي دا هغوی چې کوم امیدوارو عباس افریدی صاحب هغه په فرست پرایورټي کې یو لس اٹھونه اخیستې دي نو د طریق انصاف چې کوم موږ د اوه کسانو خبره کوو دا سلیپ شوي دي دا دلی دی دا بل جماعت تلی دی اگر وہ اٹھونا دل تا عباس افریدی صاحب ته سوا ملاو شوی دی یا هغه تاج محمد صاحب ته هم ملاو شوی دی نو د تحریک انصاف هم او د اپوزیشن خپل و اته کسان هم دا خلک خوېدلی دي دا تقسیم شوی دي څه اوټونه تاج محمد افریدی صاحب ته راغلي څه اوټونه هغه عباس افریدی صاحب ته راغلي دي او دا هغه دي چې دا په پیسو باندې اخیستل شوی دي صحیح ډېره مننه عرفان صاحب تاسو پوره تفصیلات ترکه وخت په بس نور هم تفصیلات فهم صاحب یو خبر مخې ته رااله چې کم دغه پی ټی آی کسان چې کوم دي پی ټی آی خو د چې کوم بلوچستان عوامي پارټي و د هغې سره اتحاد و نو د پی ټی آی ووټ هم هغه ته تللی که نه د عرفان صاحب خبره چې کوم وکړه نو که نه د دیو د ووټ خبره ده چې نورلس نورلس کسانو پینل جوړ شوی وي د نورلس نورلس کسانو د دوی چې کوم خپل شپږ پینلز نو کوم ګور نو 94 ایم پی ایز هم د پاکستان تحریک انصاف خپل جوړې دل دا نورلس کسانو نو 15 واڼو ته نورلس ووټس پرې ودل پکارو دریو ته پرې وتل نورو ته پرې نه وتل نور دوه کسانو ته نورلس ووټونه نه دي پرې وتې فیصل صاحب ته دوه کم پرې وتی دي ذیشان صاحب ته 15 کم پرې وتی دي دا اوه ووټه غیب دي تاج محمد صاحب ته 14 پرې وتی دي د دوی خپل ایم پی ایز سلور دي دیکھیے ماں دا قاف لیگ ذکر نہ دیکھے دیکھیے ماں اچکم بات کے دعا آزاد ملو شو دا ذکر نہ دیکھے آگا بیل دے ادرے کسان بیل دی نو آگا اوہ
تاج محمد صاحب تاسو مونږه چې کوم اخوان سلپ شوی دي او دغه درې کسان هم شامل وو نو دا لس کسان جوړیږي لس او سلور سوارلس لکه یا خو د پی ټی آی کسان هی تاج محمد صاحب تلی دي او یلته ووټ کړي دي او خپل سنټران بالکل هوا کې چې دوی ته پریوتل خو خدای خیر کا او یادا کار شوی دي چې دوی تری دي عباس صاحب ته ووټ چولې دي او چې دا وی او ایم پی ایز د پاکستان مسلم لیگ نون هغه ته 11 ووټونه پریوتی دي ک هغه ته ولې چې څنګه ذکر وکړو پارٹی سره دغه اتحاد پیپلز پارٹی اتورامان سپټ ووټ ورکړی دي دا هغه چې کم پینل او د شل کسانو هغه هغه کې شاملو څنګه چې عرفان سپ ذکر وکړو نو هغه ال ته ووټ کړی دي نو بیا عباس سپ تا سلور ووټه چا ورکړی دي صحیح ګران کوتن کوم دا خبرې تر تاسو پروګرام کې اوریدلې چې کم دا په خیبر پښتونخوا کې کم د سنټ انتخاباتو دغه نتایج کم نه هغه مخې ترالل چې په دغه دوه نشستونو باندې چې هغه یو د عوامي پارٹی حاجی ہدایت اللہ خان صاحب چې په جنرل نشیس باندې او مولانا عطا الرحمن صاحب هغه هم په جنرل نشیس باندې دغه انتخاب کوو د پی ڈی ایم پلیټ فارم نه هغه دغه هغه کامیابی تر لاسه کړې د نو په نور نشستونو باندې چې کوم دی لس چې پای کې 15 جنرل دی دوا زنانه او دغه باندې دغه حکومتي چې کوم غړي دی کامیابی تر لاسه کړی دا ګران کتونکو دا خبره تر زمونږ همدا شانتي روان وي خو موږ سره دا وخت د دمې دی وړو شانتي دماغلو بیا ورځو موږ سره